बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम موږ به نن په دې لیکچر کې د لوګریتم درې مله چې دی نو هغه پروف کوو. موږ سره log a m to the power n چې دی دا برابر دی n log base a او m. صحیح شو؟ نو دا لا موږ اوس پروف کوو. پریویس لیکچر کې موږ د فرست او سیکنډ لا چې دی نو هغه پروف کړی ده. دا لا نمبر 3 log base a m to the power n دا به برابری ده n log base a او m. صحیح شو؟ دا پروف کول دي. left hand side the right hand side پروف کول دي. صحیح شو؟ ها دې کې مونږه چې څنګه پریویس کوېسچن کې مونږ سپوز کولو د قشانته بده کې سپوز کو مونږ سره سپوز کو مونږه چې log a base a او m دا مونږ سره برابر دی دا x. ٹھیک شو؟ دا مونږ سپوز کو دا چې دی دا مونږ د x سپوز کو. نو مونږ سره دا logarithm form دی دا به مونږ exponential form ته واړو. دا به exponential form کې مونږ سره راشي a to the power x equal to m. صحیح ده؟ by definition چې دی نو by definition مونږ سره چې مونږ log واخلو دا m log به واخلو base په a وي دا به equal to د x وي. ښه صحیح ده؟ د m log دا د اخیسته شوی base a دی دا equal to د دې چې کوم پاور د x د دې equal وي. دا د log definition دی. ټیک شو؟ چپټر فرست سٹارټ نه اوس دا مونږ سره راغی د دې چې کوم دی taking n power both side ته چې کوم دی څنګه مونږ پاور اخلو کنه سکویر اخلو کیوب اخلو د قشان د دې مونږ both side ته n پاور اخلو په دې باندې فرق نه پروزي. نو a to the power n صحیح x to the power n او m to the power n دوانو سایډو ته مونږه n پاور واغشت. شو دا مونږ سره شو a to the power x n او m to the power n. اوس مونږه ویلی دی د log definition. صحیح ده؟ نو د log definition چې دی by definition اوس په داسې log تاړم نو د دې log چې دی base a دا به د xn برابر څنګه چې د دې وکنه چې log of m base a equal to x دی دا قشان by definition مونږ چې د log واخلو log base په دا a او m power n دا به د دې برابر. صحیح ده؟ x او n. ٹھیک شو؟ دا log a m to the power n دا n چې دی دا ما پهله ولیکو بعد کې x لیکم. صحیح ده؟ نو دا ما x ولیکو. اوس مونږ سره n په خپل ځای ولیکو او x ما دلته سپوز کړی ده. صحیح ده؟ log a m دا ویلیو به زه دې کې پټ کوم دا به ما سره شي log a m. ٹھیک شو؟ log a او m to the power n دا لا مونږه پروف کوله. صحیح ده چې log a m to power n برابر دی دا n log a او m دا دلته کې مونږه پروف کا. صحیح شو؟ لیفت هاند ساید رائټ هاند ساید برابر راغی. ها دا درې مله چې به دا پروف شو دلته کې. ټیک شو؟ اوس به مونږ د دې دا فورت لا چې دی نو دا به مونږ پروف کوم. فورت لا کې مونږ سره دی log base a m او ملټیپلای بای log base m او n دا برابر دی د log base a او n. دا مونږ پروف کوو. ټیک شو؟ فورت نمبر لا به مونږ دلته کې وکړو مونږ سره څه پروف کول دي log base a دی. ټیک شو؟ او m ملټیپلای log دا m دی نو دلته کې د دې بیس m شي او دلته n شي. دا مونږ سره برابري دا log دا بیس a ټیک شو او دا
دا n صحیح ده دا یو n د دې برابري مونږ به لیفټ هاند ساید د رائټ هاند ساید پروف کوو ټیک شو ها مونږه څنګه پریویس لیکچر کې سپوز کو دا څه بده کې مونږ بیا سپوز کو ټیک شو سپوز وکړو مونږه log a بیس a او m دا ما د x سپوز کو ټیک شو ها او log دا m بیس m او n بیس m او دا n دا دا y سپوز کو ټیک شو by definition ټیک شو by definition چې دی by definition دا موږ سره exponential form کې څنګه دی a to the power x equal to m او دا سره برابر دی m to the power y equal to n base m دی ٹھیک شو دی باندې بدا y پاور لګي دا بدا n برابرې ٹھیک شو ها اوس دا چې دی دا 1 نمبر او دا 2 شو دا 1 نمبر نه دی taking power y both side of 1 د دې چې کوم دی both side ته y پاور اخلو a to the power x دی او y پاور مونږ واغشته دو او m to the power y پاور مونږ واغشته دو صحیح شو نو دا مونږ سره شو a to the power x y او m to the power y چې دی دا وګوره m to the power y مونږ سره برابر ده څه دی د n صحیح ده m to the power y چې دی دا څه برابر دی د n دې کې ما د n ویلیو لګول ټیک شو اوس by definition log چې کوم دی موږ سره به څه برابر شي by definition موږ سره به برابر شي log دا بیس a او دلته کې چې کومي دا n دا به برابر شي دا بره چې کوم پاوري ده د x او y ټیک شو اوس موږ سره x ویلیو سره او د y سره دا اوبه پکې مونږه پټ کو log a n x ویلیو مونږ دا سپوز کړی دا log a m log a او m د y ویلیو مونږ دا سپوز کړی دا log m او n تاسو ګوره مونږ دا ثابتو کنه لیفت هاند ساید رائټ هاند log a m log m n دا څه برابر راغی log a n صحیح شو دا مونږه چې کوم دی نو لیفت هاند ساید او رائټ هاند ساید چې دی برابر رال صحیح ده دا مونږ سره دی کې رائټ هاند ساید دی دا رائټ هاند ساید چې برکم صحیح ده او دا لیفت هاند ساید دا غي لیفت هاند ساید برابر راغبه تاسو ترتیب کولی کې دا به دې طرف ته شو دا به دې طرف ته ولیکئ ټیک شو دا د لوګریتم د لاس پروف چې دی نو د لیکچر کې ختم شو